هغه خلخانه نه دایم خپل ذاتی هغه نه بقا دی هغه لمحه به زه اعتماد نمیر کوم دسې نوره چوک دته راغلي دي مونه علاوات هغوی تاسو سره انټروې کړي وي بلکل راغلي دي مختلفو چینلو ته مې یاد کړي دي خیبر ټي وي ته هادي ټي وي وي بیا زما شپې لاړم بیا قبرستان ته مسه قبرستان دی هزاره قبرستان نو بیا زه دوره هغه شوم خپه شوم دوره وژړېدم زما کې متام یې هغه نه و نستي طاقت نه و بس زه به کور وتلې سره بس په ژاړو وام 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 مولای امام حسین علیه السلام وایغه نقشه کشي راتله بیا ذهن ته یو بیت راغلم کې ما لکه وویله مخکې څه لږ ډېر شعر مو دا نور کولو که نه بعض اوقات زه خپله ماته ځان سپک وبرېښېږي چې یاره دا خلک څوره مینه کوي ما سه او څوره عقیدات محبت لري هم وخت کما یاد او تنها پسند یایم ډېر ټایم د نه شوم ډېر کوی بلکې موبایل مې هر وخت بند وي بالکل غالبا زه چې 12 سال وم زما محسوسه که بیا مو لږ دسته دسته شعر کولو که نه سلامونه دوستانو زه یم ستاسو ملګری تاسو ورور زیشان کمال خوږو کتونکو تاسو ته زموږ په دې پروګرام کې ستړي مشي هرکلی وایو هیله من یمه چې روغ جوړ او خوشحال به وي خوږو کتونکو تاسو ته معلومه دی زموږ اکثر ناسته اکثر پروګرامونه ادبي خلکو سره وي نه خوږو کتونکو زموږ نن پروګرام ډېر خاص پروګرام دی او ډېره خاص ناسته دی نن مو سره داسې شخصیت ناسته کوي څه تاسو به اکثر د هغه نامه اورېدلی وي هغه بار بار به هغه غزلې هغه نوحې هغه سینځنې تاسو اورېدلی وي خو اوسه پورې به پېژندلی نه وي نو خوږو کتونکو نن مو سره په پروګرام کې شاعر اهل بیت حسنین دی هغه حسنین چې تاسو به ډېر اورېدلی وي خو لیدلی به نه وي هغه نن تاسو سره مقصد دی هغه دا حسنین دی نو خوږو کتونکو حسنین شاعر اهل بیت ډېر خوږ ډېر مینې نه ډاک انسان دی په خصوصي توګه یې ډېره مننه کوو چې خپل د ژوند قیمتي وخت یې مو ته راکړو نو یو جهان مننه کوو ځکه څه زندګي ډېره مصروفه دی نو خوږو کتونکو رڅو به د شاعر جان په ژوند به څه خبرې کوو او دوی په شاعرۍ به څه خبرې کوو نو خوږو کتونکو چېرته څوی ما اوسوئ موږ سه تر اخره پورې نو رڅوی خوږو کتونکو شاعر جان ته په دې خپرونه کې ستړي مشي هرکلی وایو وعلیکم سلام ستړي ما شوې نشان جان څنګه یې شکر الحمدلله الله حسین تاسو محفوظ وساته تاسو قیمتي وخت مو ته راکړو آباد اوسئ خوشحاله اوسئ ډېره مننه خوشحاله آباد اوسئ حسنین جان ژوند مې څنګه دی ژوند څنګه تېرېږي نن سبا حالاتو کې الحمدلله خدای ډېر فضل دی نشان جان ډېر شکر دی خدای ډېر کرام دی ډېره مننه شاعر جان خدای دې وکړي تاسو بکی کوم ژوند دی هغه ښه تېر شي ځکه چې موږ تاسو مشرې ته د داسې مینو نه ډاکو خلکو ضرورت دی چې هغه په انسانیت مین دي خدای دې وکړي تاسو د بکی ژوند ښه تېر شي شاعر جان زموږ دې اورېدونکو سره خپله پېژنګلو وکړه زیشان جان زه خو خپره نامه محمد حسنین دی ایم ای پوری متعلیم کرده ده شبلان سا تعلق لرام حال ما امام کلونی دالتا اوسم تیچری هم بنیدی تیچری هم نورکی سکول که سرکری دویم داد سا علی ترس تا سو بنام آوری دیر خال بی پیشندیم نو دی زندگی اگه نوری کمی لمحی دی چا اگه خلخانه نه یوه مخبل ذاتی هغه نه بکا دی هغه لمحې به زه اعتمادو ته ویر کوم ډېر ښه شاعر جان بالکل زموږ زندګۍ مقصد یا انداز دی چې موږ تاسو خلکو خدمات ورکوو نه ډېره ښه خبره دی خدای دې تاسو ته نور توپیک درکړي شاعر جان دینه بغیر تاسو د خلکو سره کومه ناسته پاسته دی هغه څنګه دی او ناسته پاسته کوئ که نه نو خلکو زیشان جان ډېره مینه کوي بعض اوقات زه خپله ماته ځان سپک وبرېښېږي چې یاره دا خلک څوره مینه کوي ما سه او څوره عقیدات محبت لري
او اهل بیت د اند سیو کی رب د اند سیو کی ته زاند سی جوړ شو ام باطینی ام ظاهری او خپل م بعد سی لګ غونتی هغه ام واخ کما یاد او تنها پسند یم بیر ټیم د نشم مر کوه بلکه موبایل می آر واخ باندې ها بالکل ما څوري ټرای وکړه د اخر کی خبر اده چې ټول بار باندې نو بس سکول نه بعد واشه به کور کې وام تقریبا کور کې وام یو دوست ما ده ډیر نزګیر دوست ما ده مزامل وی انجینیر ده په شاده سمزدگار به لکه نه ها ها نور کور کې وام ها ډیر مننه ډیر خو شاعر جان د سینور چوک د ترغلی دی مونا علاوه څه غوي تاسو سره انټرویو کړی وی او بالکل راغلی دی مختلفو چینلو ته میا کړی دی خیبر ټی وی تا هادی ټی وی او تا اهل بیت ټی وی تا یو مو دا کورم کې د سیت څخه سون دی کنه تاسو اون تستری کوي قدر مند دی کړی مو دی دا شی راغلی دی ها ډیر ښه ډیر مننه خوشحال وسی حسنین جان تا کله پاتې ولګی دا څه زه شاعر یم او حسنین تا غالبا ز سه 12 سال وم څه مو محسوسه کا اها بیا مو لګست د ستا شعر کولو اها کنه څنګه یو مناسب وو یو نو بس بیا سن 1998 اغه شامی غریبان و زمتام تروانو نو بس سی کور نه وتم یو تصور یو خیال را و چې یرانن به څنګه شپاوا کربلا کې بس به کور وتل سره بس په ژاړو وام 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 مولای امام حسین علیه السلام وای غوا نقشه کشی راتلا به ذهن ته یو بیت را ولوم که مولا تا ویلا مخ کی چې لګ ډیر شیر مدا نور کولو کنه خو دې طرف مو څه توجه نه و نو لسم از دیگر ډیر به غم جان ټول عالم د ژاړي ګل سکینه سیمی لمن ټول عالم د ژاړي نو بیا زه دورا غشوام خپا شوم دور او جوړی دوم چې مو کې متا میا غنا و نستی تکات نو به زما شپې لوړم به قبرستان ته مسا قبرستان ده هزار قبرستان دالتا لوړم نو لاندا داس بس بیا مو هغه ملګرو سو علاقه کوم شیر و بیا وې سید محمد هغه خدای دره هم په کې هغه محلی کې اوسېدو هغه ته ما شیر ور کوله ډیر خروغ ده شاید خروغ نه و هغه اول ابتدا و هغه بس ما حوصله وکړه بس دا یو هغه وشو سټارټ وشو نه شعر جان یوه بله پښتنه اکثر زه خپله اهل بیت مو ډېر شعران اورېدلي دي هغوی خالي کپیار ادیب ته سوچ کړی دی په کپیار ادیب لوړ دی نور ډېر داسې نشو میلې نیچ تو بانه اوس بلو نیچ ټکي ورسره راغلي دي یاره سنین جان خو داسې نه وي څه بس څه وته راشي هغه اولي کې اول خو دغه نه وایم چې شون به چې دا موته خپل ډیر رسی تیرا بانګا کورمیوال کنه یا نور د سیمل کو کی وسی کنه یری د مو شهر څنګه ده اصل کې هغه شوقیون دی هغه خرچا نه ده شی شوق صدا شی تعلق نه لري څو پورې زړه आवाज نه ده کړه یعنی به زبان جبا هغه جبا څنګه خبری نشی که یو درد الفاظو که بیان که نو دا شوکیان دی خود نظر بزرگوار شو سردار علی شو خود او وقت کمبر علی خان بزرگوار شو شاه سید میران بود شو شاه سید گلون بود بزرگوار ده یا ایمو دا اوس ریسنتلی سردار علی شیر خود او وقت سید محمد او خود او وقت او عریب بایی سید عریب خدای دې زنده وساتي هغه ته شعر ویرسي شعر باندې پیږي شعر ژبه ویرسي کنه یو بنګ خو کې دی وجید الله هغه پیږي سیمه زنی باندې پیږي چې هغه شعر څنګه وکړي نو روز تقریبا به څه قسم هغه شوقیان دي او شوقیان دي روی او ته د 25 سال مو شعری شوه بس د سی یو دوا کوله و چلیږي او شبه ورکشي هغه څل فوزې توڅې موڅې بلکنه ډیر مننه حسنین ته څنګه پاتې لګیږي چې زه نن غزال لیکم حسنین و ته څه پړووي حسنین و ته څه کسي حسنین قدرتی الهام کیږي قادم ملموت راو کې ډیر مننه او ځنه خبره خود شي وي مازشان جان څه
شاعری سخو لکه غزل کلی سخو ما تقریبا آرش پالا لوز وی وریزی ملا لوز وی بلکه دسی لکه یو روح جسم ستڑلی وی نو دوی مداد سا پڑایی خوز خواما خواکا بعض اوقات دسی شی و شدینی بزن پیگم چا ایوا مرسی آمو سا تین مهینی آوخی چار مهینی آوخی او دسی مرسی آمو سا پاتی دی سا بس پاتی دی پاتی دی او نور زد کلا شیر تکی نام دی خدای اهل بیت و مداد سا بشا بی کوایشم بی ما پانچ منت که آیا یعنی ما مرسی ها جوڑک کردی دی چا مسلا نوی بس دیده نا پیگم چا دو چنگی دی بلکل شیر خوانده سی دی لکل سار مونه دیر خال پختن آوا کی چا تو سی شیر کم تیم دی کنی شیر جان تخ پل شیر تو سی آغا خبر ترجبه ایم و عمر نا لکه ای شعر یو محدود تیم نوی نه محدود تیم نوی معلوم سیار ازا و تا کینم و از کتاب را آخو ما ازش غزل ولی کن سعیده سعید دی که تا اگری دی که تا کم پرمی سیار اداشون دی نشی که دای یار اب ازشون جانسخ به نور خبر نا آکم ذاتی شخصی خپل خبر با آکم داغ محرام تا تقریبا سال پوری سر موسی نزانه ولی کل ها ها دیر خواهم به دور مجبور شوام چه به ملگری و یا ملگری نو پیجنگوی و مولای امام حسین علیه السلام زکران و اگوی شا کچی دی مسیح اوی به ما اگوی تا اویل چیر تیم نیشتا کنا اگوی اویل تیم چنگی نیشتا ما اوریدی زی شعر نشم کوای اوریدی شعر بی کی کوای نشم نو بس تیاری وی خاوی خاموشی وی بلکل وکی خبره ده بس به شیر بلکل شعر جان کلا غزالی کی نوحالی کی اول سو ده کم طرز ده ای طرز یا لکا کم سور ده ای غزل یا ای نوخی غصه را ایلی کوی کتو سی بلکل ما غصه یا بزرکی نکری یا طرز یا طرز با تا دسی شیوی دی چه تو سی خپل غزل و تا طرزون جور کردی وی اغنی سکوم زکیران دی اغوی وی دیوی دیر زیاد زورونو مرسی ها دیر منا نا خوشحال آباد و سی لکا تو سی دیر تیم کیگی دا لکل کوی نا تروو سپوریم با چورا لکل کردی وی کتابونه ما چاپ دی نه مری چاپ زشان جان پنځه کتابونه ما چاپ دی شپږم تمیا هغه شوه دی دا لیکای م کوي ان شاء الله تیاری کو ما سه ملګری ذکر او کو انجینیر هغه لک فرصت وشي نو کو به ان شاء الله نور تقریبا یاد خرته نه دی زشان به د سه څوره کې شعری څ اول وخت کې بس سه پات نه لګی دا وی بده سه چالور پینزو زرو منزا مرسی غزل دوی ماشالله دیر زیاد کار مکرده خواخ مچه دی لکه کم سنب ما زیاد خواخ ده پا اهل بیت و شعره که مثال گپتار ده سندره ده نوخا ده ورکه سین زنی ده غزل ده بیانی ده لکه دیر اغدی خواخ مکم ده زیاد مخواخی گی مین اخمو طولو سره زشان بایو زشکریا کام خپل رب نا و خپل مولای ما موسی کاظم علیه السلام نا چه زب عرشی می پیگم یا جوڑوائش نا کسی نزنی ده گفتار ده مصنوی ده نوحا ده کنا موتا چه مسالا نوی بس پیگم یا پا جوڑوالی نی او شوک میاد ټول سم شوک دی شعر جان لکه ما زنب یزونو که دیدی دی پا اهل بیت و شعرانو که سندره ها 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 تسندره څنګه بس دا زړې زمانه وخت او څو یو تسندره نامه ور کاکا نور مصنوی مو ته یو مصنوی ها مصنوی دی بالکل ډیره مننه شعر جان په شعر کې استاد زروي زدا کوم چونه کړی دی او زدا کف مو خیر نه دی کړی شعر استاد یا نه لري البته هغه کافی ردیف نه وتوایا آقا سید محمد آقا خدای در رحم پوه کی مغصه مکلی ره یود باکن دیر امانه نا شایر جان پروگرام سرا که خبری کهو که دیشی پینزو گن تو تا خبری لاری شی کنا خوان کوی چه مو اکثر زنده خبر کهو مو دیر مرگی دیر چه تا خبری دیر کهوی نو خواه مخواه زی انسا دبی خالکو سرا کینی انسانیت نداکو خالکو سرا کینی مینی نداکو خالکو خواه مخواه بخبری زیادی گی نو شایر جان بس نورا مرکار تولو شایر جان طولو تا پاتا دی چه حسین طول دنیا منالی دی چه حسین مظلوم ده مظلوم ده
د ظلم یو حد شوه ده ټولو تپاته ده ټوله دنیا په کور د ټولو تپاته ده د موتو سې کوم شهران یو اهمیت یو خیو حسین شوګو بالکل صحیح ده او مقصد یې څه مقصد یې څه په کور د زخیا د ټولو شهرانو ته هم ته سې حسین خلقو ته پونی په پونی و خیو صحیح څه حسین څه اهمیت وو حسین شوګو مقصد یې څه مقصد یې څه دورا غټ ستام و شو د مقصد یې څو بالکل نو زه خیایم چې یاره بالکل په کور دی آریو شعر کې پیغام ورکړي مظلومیت یې منو بالکل مظلومیت یې خپل ځای کې ټوله دنیا یې مني په کور دی اهمیت یې خلکو ته بیان شي که نه نو زه خو ټولو شعرانو ته بیا یایم چې تاسې د حسین اهمیت خلکو ته وښیو مظلومیت یې ټولې دنیا منلی دی هم وړه منلی دی هر مذهب والا منلی چې حسین مظلوم و په کور دی اهمیت یې بیان شي شاعر جان د داسې څه ملیکلي وي څه اخره کې هغه یار سره وړاندې کوي بیا به د نجازات غواړو جار بالکل اپان هغه عزیشان جان مو د چلم هغه دی پروګرام دی داسې صحیح دی د ورمنې زینب سلام الله علیها د څو مظلومیت و عظمت والا شیان د لږ وښیو بسم الله الرحمن الرحیم یا سری رضا څومره شجاع تو اولیا ورمنې څومره شجاع تو اولیا ورمنې ځکه یې ته سانی زهرا ورمنې د مور زهرا ځنی تړلی تا دی بابا علی ټنډه لیدلی تا دی د ورور حسن تنا نیولی تا دی یې بې مثاله په دنیا ورمنې بیبی تا ساتر ملیکو نه ساتر تا ستردار دی وړو نه ساتر د تا عصمت بیبی ړندو نه ساتر ونلیدا چوتاریدا ورمنې څو وخته پس د کربلا ولیده څو وخته پس د کربلا ولیده په وینو سره د نینوا ولیده په سترګو تا خیمو تلا ولیده ته وی ولاړه بینوا ورمنې بی بی اتلس د تاوړونه وو ډېرې د وینځې ډېر مریونه وو بوکرې کې پټ د تل لاسونه وو نن کربلا کې شوې تلا ورمنې شام ته لاسو کې تړلی بوتلې وړونو تانو نه یې ژړېدلې بوتلې زړې بوکرې کې نزوړې بوتلې شوې کلاکه کلاکه په ژړا ورمنې د شام بازار کې د ټیکري لټول تا مددگار خپلو پردی لټول د تا سلګیو میړني لټول ته یې سرداره پر اختیا ورمنې و حسنین شهادات یې وکسه څومره مظلومه د غربات یې وکسه د بل طرف ته عظمات یې وکسه د دین اسلام یې ته رڼا ورمنې ډېر ښکلی څومره شجاع یې ته اولیا ورمنې ډېر حسنین جان داسې مولا حسین کوم اهمیت څه ملیکلي وي بالکل دا یو به د مولا سید الشهدا علیه السلام هغه به درته وړاندې کړم زیشان جان دا بل د مولا امام حسین علیه السلام عظمت مو د کمې ژبې څخه لري حسین امین ده حسین امان ده حسین امین ده حسین امان ده قضی محشر کې د رب میزان ده ورکړې خلی کې رسول زبان ده ځکه خو ګران ډېر په پاک سبحان ده تاریخ لیکل رسول فرمان ده تاریخ لیکل رسول فرمان ده حسین مزړه ده حسین مزان ده ډېر کولې دا بیا وایا تاریخ لیکل رسول فرمان ده حسین مزړه ده حسین مزان ده چا څه ازار کړو ازار مزان ده دا نزوړې د ما خاندان ده هاي هاي ډېر کولې شعر ډېر کولې شعر زشان وای هر یو مذهب کې حسین آداب شتا هر یو مذهب کې حسین آداب شتا دغه یو آداب کې یو غټ سبب شتا حسین یو د سه کوت کې رالوی شو حسین یو د سه کوت کې رالوی شو
هغه رحمت په هر یو انسان ده اشاره مده پیغمبر بزرگوار ته ده بالکل مکی دنیا کې ګورا څوره مسلک دي ها دنیا کې ګورا دنیا کې ګورا څوره مسلک دي چوک څه منصف دي حسین کې ورک دي ډیر خان حسین نماد زړګی تا کور ده خپل پردایو نه مهربان ده اشاره مو خپل پردایو نه حضرت خور ریاهی بزرگوار ده ها بالکل د عیسایانو مینې اظهار شته د عیسایانو مینې اظهار شته حسین په مینې هندو اقرار شته بالکل د عیسایانو مینې اظهار شته حسین په مینې هندو اقرار شته په مظلومیت د سکھ گفتار شته بالکل وکی هر یو مذهب نه حسین ډیر ګران ده حسین پر کونا ډیر بالاتر ده حسین فرقونا ډیر بالاتر ده دایو چانه ده د هر بشر ده بالکل وکی هوا مرغان د حسین تابع دي کچا تاریخ کې لويسته بیان ده بالکل زشان بای مو مسلمان وډونو پاره مو ټول مسلمان اهل تشیع اهل سنت وډونه دا بیل نه ده د مسلمانو دا بیل نه ده د مسلمانو حسین هر چا ده ټولو انسانو هر چوکی مینی نظر سگوری هر چوکی مینی نظر سگوری زړکی خونه ده هر انسان فرات ماهیانو ده پیژندل فرات ماهیانو ده پیژندل هوا مرغانو ده دا جړل جنیان حاضر و حسین مداتا دا پیژندل زمین اسمان ده بالکل ډیر خپله زشان جانا زه حسنینیم ادنا شاعر زه حسنینیم ادنا شاعر دی مظلومیت یم مدام ناصر د ما قلم ده حسین زاکر د بادشاہ مینا مروح و جان ده حسین امین ده حسین امان ده ډیر خپله ډیر مننه خوږو کتونکو تاسی امو سرانن پروگرام کی دیر مینی نڈاک حسنین شعر اهل بیت ولی دو چه آغا خبر آغا کم کلمون دی تا سر موران دی که پدی تما پدی خیلی چی تاسی خواک شوی وی شعر جان غورو چه دا پختون ولست دا پخیر که چه پیغام لاری او پیغام میر که بیا بدن اجازت غورو پیغام خوب از داده مو تولو پختانو اوڑونو تا تولو مسلمان اوڑونو تا بلکی پور انسانیات تا چه اتفاق و غارو مین و غارو انسانیت و شرفت دا ده اسلام و ده انسانیت بهترین علیاره ده و ده سید شهدا علیه السلام بهترین علیاره ده چه روخ پلو ده خنو سرادی و انسانیت محبت و ولولا و خیل کربلا دیر مننا نخواگو که تون کو داو زمونن پروگرام چه موسرای ناستا وکا شایر اهل بیت حسنین دیر مننا کام نخواگو که تون کو دسی نورو پروگرامونو دو پارا دسی نورو ویڈیو دو پارا زمون دا فیسبوک پانا لایک و یوٹیوب چینل سسکرایب کوی نبالی ویڈیو پوری مازشان کمال ترا کوی جازت دلوی علا پامان پا مخمی ها